د اقتصادي پراختیا د بانکي سکتور د وضعیت د بهبود او په ټولیزه توګه د هیواد د مالي سکتور د شوالي په مخه د افغانستان بانک ته اړینه ده چې د نړۍ د هیوادونو له بانکونو سره اړیکې ولري. د نورو هیوادونو له بانکونو سره د افغانستان بانک تعامل د هیواد په اقتصادي ټکاو کې اړین او حیاتي دی چې د هغه په بیا پیلېدو سره کولی شو د اقتصادي ودې، د نړیوالې سوداګرۍ د اسانتیا او د هیواد د مالی او بانکي سکتور د ټکاو لپاره لازمي اسانتیاوي برابرې کړو. اسعاري زیرمو ته د نه لاسرسي او د بهرنیو بانکونو سره د تعامل د نشتون له امله بنسټیزې ستونزې له د افغانستان بانک سره د تعامل او د بانکونو د اړیکو نشتوالی او د دغې ادارې د نړیوالو ارزي زیرمو کنګل کېدل د ډیرو اقتصادي ستونزو لامل شوی چې له دې جملې څخه یو د پولي سیاست د اغېزمن تطبیق په برخه کې ننګونې. د افغانستان بانک بهرنیو اسعاري زیرمو ته د نه لاسرسي له امله چې د پولي سیاست د پولي کولو یوازینۍ وسیله ده له جدي ننګونو سره مخ دی، لکه د تبادلې د نرخ نوسانات او د اړتیا وړ توکو او خدماتو ته د خلکو د لاسرسي کموالی چې په پایله کې د هوساینې کچه په جدي توګه اغېزمنه شوې ده او د نورو فکتورونو سربیره یې د بېوزلۍ او بیکاري د کچې په لوړوالي کې عمده رول لوبولی دی. دوهم، د افغانستان بانک د تادیاتي مکلفیتونو نه ترسره کېدل. د افغانستان بانک ارزي زیرمو ته د لاسرسي او د معامله لرونکو بانکونو سره د تعامل د نشتوالي له امله نشي کولی چې د خدمتونو وړاندې کوونکو شرکتونو ته خپل تادیاتي مکلفیتونه ادا کړي چې د دې ادارې د فعالیت په دوام او په ټولیزه توګه د مالي سکتور په کړنو باندې ناوړه اغیزه کوي، لکه څرنګه چې د افغانستان بانک تر اوسه پورې د سویپټ او سنکشن سکینر شرکت د کلني پیس په تادیه باندې نه دی توانېدلی او همدارنګه د پی ډبلیو شرکت څخه د اضافي تادیاتو پیسې نسی ترلاسه کولای. دریم، له هیواد څخه بهر د سوداګریزو بانکونو متقابل حسابونو ته د اړتیا وړ وجوه چمتو کولو کې پاتې راتلل. زیرمو ته د لاسرسي او له معامله لرونکو بانکونو سره د تعامل د نشتوالي له امله د افغانستان بانک نشي کولای چې د اړتیا وړ پیسې ناسترو حسابونو او سوداګریزو بانکونو ته ولېږدوي چې دغې ستونزې د سوداګرۍ په کچه د متقابلو بانکي حسابونو د تعداد په کموالي منفي اغېز کړی او د دغو حسابونو د کارونې محدودیت د پیسو د لېږد غیر قانوني شبکې یا حوالې د ودې لپاره زمینه برابره کړې ده چې په پایله کې له هیواد څخه د پیسو د غیر قانوني لېږد د ودې په شمول د پیسو د لېږد په لګښت کې هم د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. څلورم، سوداګریزو بانکونو ته د افغانستان بانک د اسعاري مکلفیتونو په وخت نه تادیه کېدل. اسعاري کافي وجوه ته د نه لاسرسي او د ارزي زیرمو د کنګل پاتې کېدو له امله د افغانستان بانک نشي کولی خپل اسعاري مکلفیتونه سوداګریزو بانکونو ته ادا کړي. دا کار د دې لامل شوی چې یو شمېر سوداګریز بانکونه نشي کولی چې خپلو مشتریانو ته د دوی د غوښتنو سره سم پیسې ورکړي. په پایله کې پر بانکي سکتور د رضایت کچه راټیټه شوې ده. د یادو شویو ستونزو د حل په موخه وړاندیزونه، کارزي زیرمو ته د نه لاسرسي او له بهرنیو معامله لرونکو بانکونو سره د تعامل له امله رامنځته شوي لویې ستونزې او ننګونې دوام ومومي. د هیواد مالي او بانکي سکتور او د افغانستان اقتصاد به له یو شمېر جدي ننګونو سره مخ شي چې د هغه بیا رغونه به ډیرو لویو مالي سرچینو، کاري ځواک او اوږد وخت ته اړتیا ولري. له همدې امله د شته ننګونو او ستونزو د هواري لپاره په دې اړه وړاندیزونه په لاندې ډول دي. اول، ارزي زیرمو ته د افغانستان بانک لاسرسي. د پولي سیاستونو په اغېزمنه توګه پلي کولو، د دې ادارې د تادیاتي مکلفیتونو پر وخت تادیه کولو، د هیواد د اسعاري نقدینګۍ اړتیاوو د پوره کولو، د نړیوالې سوداګرۍ د اسانتیا او د بانکي سکتور د ټکاو په موخه دا ایجابوي تر څو له بانکونو او نړیوالو مالي بنسټونو سره د افغانستان بانک ارزي زیرمو ته په پوره ډول دغې ادارې ته لاسرسي ورکړل شي. نړیوالو تعاملاتو ته په کتو دا اړینه ده چې اسعاري زیرمې د افغانستان بانک له بشپړ ملکیت لاندې واوسي او نړیوالې ټولنې ته د ډاډ ورکولو په موخه دغه اداره چمتو ده چې د اصولو په چوکاټ او منل شویو نړیوالو معیارونو په کارونې له خپلو کړنو د هر ډول څارنې او بیا کتنې زمینه اړوند نړیوالو ادارو او سازمانونو ته برابره کړي. له افغان فنډ صندوق سره د افغانستان بانک تعامل، د افغانستان بانک چمتو دی چې په سویس کې د افغان فنډ له صندوق سره د خپلې ترتیب شوې طرحې په پام کې نیولو سره د ارزي زیرمو د ساتنې په موخه د منل شویو معیارونو په چوکاټ کې د مطلوبې پانګونې او د هغې د اغېزمنې کارونې په برخه کې
د افغانانو د لومړیتوبونو او بیړنیو اړتیاوو په پام کې نیولو سره مخکې ولاړ سي. دریم، له د افغانستان بانک سره د بهرنیو بانکونو د تعامل بیا پیل او د تادیاتو اسانتیا. د ارزي زیرمو د کنګل کېدو له امله د افغانستان بانک هیڅ معامله لرونکي بانک له دې ادارې سره بانکي تعاملات نه دي کړي. د افغانستان بانک له ډیرو هڅو سره هم نه دي توانېدلی چې هغو شرکتونو ته چې اسانتیاوې او خدمات وړاندې کوي لکه د سویفټ او سنکشن سکینر پیس ولېږدوي او خپلې اضافي تادیه شوې پیسې د پی ډبلیو شرکت څخه چې د بانک نوټونو د چاپولو په مخه ورکړل شوې وي ترلاسه کړي. د یادولو وړ ده چې د افغانستان بانک متحد دی چې د سنکشن سکینر د خدماتو څخه په استفادې نړیوال تعزیراتي لیستونه په مؤثره توګه تطبیق کړي، خو متاسفانه د افغانستان بانک نشي کولای چې د شته محدودیتونو له کبله د هغه پیس تادیه کړي. څلورم، د پیسو مینځلو او د تروریزم د تمویل سره د مبارزې په برخه کې د سیمه ییزو او نړیوالو سازمانونو سره بیا تعامل پیلول. الف، د آرام اقیانوس هیوادونو ګروپ یا ای پی جی. د افغانستان بانک د 2006 کال په اپریل کې د ای پی جی ګروپ غړیتوب ترلاسه کړ او په 2011 کال کې د یاد ګروپ لخوا د افغانستان ارزونه شروع او په پایله کې افغانستان په 2014 کال کې د دغه سازمان د خړ لیست څخه سپین لیست ته ارتقا وکړه. په 2020 کال کې د سیاسي تحول څخه وروسته دغه سازمان ته د افغانستان بانک له لوري د ایمل سپټي رژیم د مؤثره تطبیق او د سیاسي ژمنتیا اطمینان مکرران ورکړل سو، خو له بده مرغه بیا هم د افغانستان غړیتوب د یاد سازمان لخوا وځنډول سو. با، د مالي استخباراتو د واحدونو نړیوال ایګمانډ ګروپ. د افغانستان د مالي استخباراتو واحد په 2010 کال کې د یاد ګروپ غړیتوب ترلاسه کړ او تر 2020 کال پورې د دغه ګروپ د لارې افغانستان د تورو پیسو او د ترهګرۍ د تمویل سره په نړیواله مبارزه کې خپل مسؤلیت په مؤثره توګه ترسره کړی دی. خو د بده مرغه د سیاسي تحول وروسته یاد ګروپ د پنچاکا غړیتوب اول وځنډوي او ورپسې یې لغوه کړي، چې په پایله کې د افغانستان د مالي استخباراتو د کاري واحد رابطه د نورو هیوادونو د استخباراتي واحدونو سره قطع شوه. د افغانستان بانک په ټولیزه توګه د خپل نړیوال مکلفیت پلي کولو ته ژمن دی. زموږ ژمنتیا او پرمختګونو ته په کتلو سره امید لرو چې نړیواله ټولنه به د حقایقو په درک کولو سره د یادو مشکلاتو په حل کې زموږ سره همکاري وکړي.